بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. درنو ڈاکٹر صاحبانو، د ستوماتولوجی پوهنځی د څلورم کال دوهم سمستر د طبی اخلاق و مضمون لومړی درس د مضمون او د مضمون لپاره د انتخاب شوی کریکولم او د تاریخچی باندې پیل کیږي، او همداسې به ادامه ورکوو د سمستر تر پایه پورې. هیله ده هغه عنوانونه چې ما ته د کریکولم په شکل باندې د څلورم کال دوهم سمستر ستوماتولوژي پوهنځي د طبي اخلاقو د مضمون لپاره راکړل شوي دي، وکولای شم چې تاسو ته په ښه شکل سره وړاندې کړم، تر څو ستاسو د قناعت او ستاسو په پوهه کې د طبي اخلاقو په اړوند باندې مثبت تغییرات راوستل شي. د طبي اخلاقو کریکولم عبارت دی د طبي اخلاقو تاریخچې څخه، د طبي اخلاقو پیژندنه، اسلام او طبي اخلاق، د ډاکټر او ناروغ ترمنځ اړیکې، ډینټالوژي، د طبي اخلاقو اساسات، طبي اخلاق او مفاهیمه، د طب په مختلفو څانګو کې ډینټالوژي، د عدلي طب په تجاربو کې ډینټالوژي، طبي راز او محرمیت، په طبابت کې اشتباهات، بې پروايي، د طبي اخلاق او مقرراتو خلاف عمل، ناروغ سره د مرستې د کولو څخه انکار، غیر قانوني طبابت، په انسان باندې غیر مجاز تجارب، د اپیډمي په وړاندې د مقرراتو مخالفت کول، د طبي پرسونل د مسلکي تخلفاتو څخه د مخنیوي لارې، له قدرت او وظیفوي موقف څخه سوء استفاده کول، د اسنادو تزویر او جعلي تصدیق، او بالاخره طبي لوړه. دغه شل عنوانه درس څلورم کال دوهم سمستر لپاره په طبي اخلاقو کې انتخاب شوی دی د وزارت لپاره، او خدای دې وکړي چې زه یې په ښه شکل سره تاسو ته وړاندې کړلی شم. لومړی فصل او په اول درس په پیل کې د طبي اخلاقو تاریخچه یا مخینه مونږ تاسو وایو. طبي اخلاق او طبابت له نن څخه 2500 کاله مخکې تاریخچه لري، یعنی په دې معنا سره چې طبابت 2500 کاله مخکې موجود و، خو په دغه نننی عصري شکل سره نه و موجود. البته هلته خپل مسیر درلود، په نن ورځ کې خپل مسیر لري. او له میلاد څخه مخکې یونانی او رومي فرهنګ چې د شرق کومه د نړۍ کومه برخه چې موږ تاسو پکې ژوند کوو، د دې تمدن او فرهنګ تر تاثیر لاندې و. هغه دا چې شرقي نړۍ چې وه د غربي نړۍ نه ډېره زیاته متاثره وه، او شرقي نړۍ ډېره پرمختللې نړۍ وه په خپل وخت کې. د وخت په تېرېدو سره د شرقي نړۍ خلک د غفلت په خوب ویده شول، او بالاخره غرب ته میدان پاتې شو، او غرب په دنیایي لحاظ باندې ډېر زیات پرمختګ وکړ. نو په دې وخت کې د شرق تر تمدن لاندې غرب هم راغلی و، او د شرقي نړۍ طبابت او طبي اخلاق په هغه وخت کې دود درلود. او په هغه وخت کې خلکو چون د نورو عصري علومو پرمختګ نه وکړی، د هغه وخت پرمختللی علم چې و فلسفه و، نو اکثریت خلکو به فلسفه زده کوله. نو ځکه د طبي اخلاقو دغه تاریخچه چې ده د فلسفي د علم سره یو پیوند پیدا کړی، په دې معنا سره چې په طبي اخلاقو په تاریخچه کې فلسفوي نظریات ډیر زیات دي نسبت د طبابت د مسلکي او سیستماتیکو نظریاتو. د طبي اخلاقو تاریخچه چې ډیر زیات پرمختګ پیدا کو، هغه څلورمه او پنځمه نړۍ، بخښنه غواړم، څلورمه او پنځمه پیړۍ. چې څلورمه او پنځمه پیړۍ هغه پیړۍ دي چې په دې کې د نړۍ تکړه، لایق او تروسه پورې ژوندي پاتې نظریات چې دي
هغه سقراط ده، افلاطون ده، ارسطو ده، چې د دوی په وخت کې د طبي اخلاقو پرمختګ ډیر زیات رامنځته شو. نو د یونان دغو فیلسوفانو د طبابت د علم ترڅنګ د اخلاقو علم هم زده کړی و. دلته یو څو مثالونه تاسو ته وړاندې کوم. مثلا ارسطو وایي چې د طبابت علم د ژوند کولو هنر او د نفس د مراقبت او معذبت علم دی. که دې جملې ته موږ فکر وکړو، په ویلو کې ډیره لنډه جمله ده، خو د معنا په لحاظ ډیره زیاته عمیقه معنا پکې پرته ده. طبابت وایي د ژوند کولو هنر ده، او هنر څه شی ته ویل کیږي؟ هنر هغې زده کړې ته ویل کیږي چې علم ته پکې ضرورت نه وي، فقط د لاس او د سترګو کار ده چې ګوري او یو څه زده کوي. په طور د مثال سره، که موږ او تاسو په عامیانه لحاظ باندې وګورو، مستریتوب یو هنر ده. ګوره، هیڅ مستری به چا نه وي لیدلی چې د مستریتوب په هکله علم کړی وي. په همدې ترتیب سره که موسیقي ته راشو، او د موږ او د تاسو خپله ساده محلي موسیقي راواخلو، شپېلۍ وهل، شپېلۍ غږول په هکله باندې به چا علم نه وي کړی، خو دومره خوږ او زړه راښکونکي آوازونه پکې دا شپېلۍ غږونکي راوباسي چې د هر چا د دلچسپۍ او د مینې سبب کی. نو ارسطو وایي چې د طبابت علم چې ده، دا د ژوند کولو یو هنر ده، یعنی زده کړه یې اسانه ده د ارسطو له نظره. کوم شی چې په طبابت کې سخت پروت ده او مشکل ده د ارسطو له نظره، هغه دا ده چې وایي دا د نفس مراقبت او معذبت علم ده. یعنی ته خو به طبابت زده کړې، د طبابت علم به ترلاسه کړې، خو مهمه دا ده چې خپل نفس پکې مراقبت، یعنی د خپل نفس مراقبت، یعنی فالو اپ د خپل نفس پکې وکړې. دویمه خبر پکې معذبت ده، ساتنه ده، چې خپل نفس وساتې. خپل نفس څنګه مراقبت کړم او څنګه یې وساتم؟ مراقبت په دې معنی چې ټول هغه اعمال چې ناروغ ته پکې صدمه رسیږي او ته اجرا کوې، نو ته خپل نفس ته ورته وایې چې دا انسان په حق له ما زده کړه کړې ده، او زه باید هغه عمل ترسره نه کړم چې هغه انسان ته پکې په مالي لحاظ، په ځاني لحاظ او په ټولنیز لحاظ باندې ستونزې رامنځته کړي، او حتی د انسان ژوند پکې په خطر کې وځي. او دویم مواظبت ده، یا نفس ساتنه ده، یا ځان ساتنه ده. باید د ټولو هغو اعمالو نه ځان ساتنه وکړو. ګوري، د مراقبت او مواظبت په منځ کې فرق هم دا ده چې مراقبت کله چې ته خراب اعمالو خواته ځې، چې د تا د طبابت علم تا ته ووایي چې ته خراب اعمالو خواته مه ځه. مواظبت دې ته ویل کیږي چې دا د طبابت علم تا په همدغې ښه لار باندې وساتلی شي. معذبت ساتنه ته ویل کیږي، یعنی تا په همدې ښه شکل باندې چې روان یې په همدې شکل دې وساتي. خو د دې تر څنګ سقراط بیا وایي چې طبابت مسلک نه، بلکې د انساني همدردۍ یوه پیشه ده. ګوري، مسلک هغه زده کړې ته ویل کیږي چې هم علم او هم هنر ته پکې ضرورت ده. یعنی په دې معنی چې هم باید د یو څه شي په هکله باندې تا علم ترلاسه کړی وي، او هم باید عملاً اجرا کړلی شي. خو سقراط وایي چې طبابت مسلک نه ده، دا انساني همدردی ده. یعنی په دې معنی سره چې که چیرته تا یو انسان ناروغ ولیده او هغه په یو مشکل کې و، باید چې ته د انساني همدردۍ له کبله د هغه سره یو مرسته وکوې. داسې نه چې ووایې ولا زه خو د داخلي ډاکټر یم او دا ناروغ سره حداقل هغه لومړنۍ مرسته ونشم کولی. نه، بلکې د سقراط له نظره، سقراط وایي چې انساني همدردی هم دې ته ویل کیږي او طبابت هم دې ته ویل کیږي چې یو انسان په ستونزه کې وي، حداقل دومره خو کولی شي چې یو لارښودنه ورته وکوي. د دې تر څنګ درېیم مثال د هایپوکرات ده، چې هایپوکرات هم هغه شخصیت ده چې همدغه د سقراط، ارسطو او افلاطون په پیړیو کې ژوند کوي، خو د طبابت لپاره او د طبي اخلاقو لپاره یو ډیر زیات او لومړنی خدمت چې کوي، هغه دا ده چې د طبي اخلاقو سوګندنامه یا د طبي اخلاقو لوړه
ترتیبوي، او دا هغه لوړه سوګندنامه ده چې په دې کې ټول طبي اخلاق ځای په ځای شوي. د دې ترڅنګ د ژنیو اعلامیه چې د دوهم نړیوال جنګ څخه وروسته په 1945 کال کې د نړیوالې طبي ټولنې یا ورلد میډیکل اسوسیشن لخوا تهیه شوه، دغه اعلامیه او د هیپوکرات سوګندنامه سره هیڅ فرق نه لري، خو ځینې فرقونه چې د شرایطو په اساس پکې رامنځته شوي دي هغه وړاندې شول ټولې نړۍ لپاره. د طبي اخلاقو لپاره په نړۍ کې ډېرو زیاتو پوهانو او عالمانو کار کړی دی چې په اسلامي نړۍ کې هم کوم کار چې شوی دی ډېر زیات د ستاینې وړ ده چې موږ یې دلته څو مثالونه درته ذکر کوو. ابن سینا بلخی او زکریا رازی دا د اسلام د هغه افتخاراتو نه ګڼل کیږي چې په طبابت کې او د طبي اخلاقو په تاریخ کې د اسلام لپاره او د اسلامي نړۍ لپاره یو ستر افتخار بلل کیږي. د اسلام د ظهور په وخت کې چون عربان د علم زده کړې ته زیاته توجه نه وکړي نو ډېر کم کسانو چې په ایران او روم کې به د طبابت علم زده کاوه، نو له همدې کبله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نبوت د بعثت سره سم مشهور طبیب او ډاکټر چې هلته و هغه حارث ابن کلده و چې د جندي شاپور د مدرسې په هغې وخت کې البته طب پوهنځي ته مدرسه ویل کېدله، نو د جندي شاپور د مدرسې زده کوونکی و، یعنی دا جندي شاپور په ایران کې ده، هلته د طبابت علم زده کړی و. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وخت د مشهورو ډاکټرانو او یا طبیبانو څخه شمیرل کېده. علي ابن زید تبری دا په اسلامي نړۍ او په ایران کې هغه نامتو مسلمان ده چې د دی د ریاضي استاد ده، او د ریاضي د استاذۍ تر څنګ د اووه جلده کتابونه د فردوسی الحکمه په نوم باندې تالیف کړي دي چې د دغه فردوسی الحکمه کتابونو اول جلد چې ده دا ټول د افکارو او طبي اخلاقو په هکله باندې خاص تشریحات لري چې اوس هم د افغانستان په عامه کتابخانه کې کابل کې موجود دی. ابوبکر محمد زکریا رازی دا هم د اسلام د افتخاراتو څخه شمیرل کیږي. ایرانی عالم ده، د طبي اخلاقو ته ډیر زیات دی په خپل ډیر زیات ورته پابند و، او د طبي اخلاقو د اصولو د مراد کولو په هکله ډیر زیات آثار لري چې روحاني طبي د طبي اخلاقو په هکله باندې یو ښه مثال دی چې دا کتاب هم په عامه کتابخانه کې کابل کې شته ده. رازی د ابن ندیم یعنی محمد بن زکریا رازی د ابن ندیم چې دا هم یو عربي عالم ده، جرجی زیدان او دا یو ایرانی عالم ده، او کستولبون چې دا یو فرانسوي عالم ده، دا درې واړه عالمان ابن محمد بن زکریا رازی تاییدوي چې دی د خپلو همکارانو سره ډیر مهربانه او د خپلو ناروغانو په خاصه توګه غریبانو د حال څخه خبر او همیشه به پوښتنه کوله، او په خپلو کتابونو کې چې د الحاوی فی الطب، سر الطب، محنه الطب او خواص التلاميذ دغه څلور کتابونو کې ابوبکر محمد بن زکریا رازی د طبي اخلاقو او د طب د آئین یعنی د طب د قوانینو او اصولو ته پکې ډیر زیات احترام کړی، او د طبي اخلاق په هکله پکې په دې کتابونو کې ډیر زیاتې مقررې لري چې دغه کتابونه ټول په عربي او فارسی ژبو باندې موجود. درنو ډاکټر صاحبانو، زموږ استاذ لومړی درس یعنی د طبي اخلاقو تاریخچه په همدې ځای باندې پای ته ورسېده. دوهم درس به انشاءالله تاسو سره هم شریکیږي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.